ټول ځمکه زمونږ ده. خدایه ته ووایه چې ستا په کاغذونو کې شته او که نه. او دا ځمکه ما سره ټوله په کاغذونو کې شته، خو یوازې تاسو مالکانان دي. په دې کې تاسو سره د کنځیبي د کورنۍ هم شامله ده. غلط، بالکل غلط. دا ځمکه زمونږ ده. دا ځمکه د هغه چا ده چې د چا په مټو کې زور وي. دا ځمکه د هغه چا ده چې د چا مټې مضبوطې. دا ځمکه زموږ نه د چا هغه پلار هم نشي اخیستی. پټواري صاحب، خفه کېږه مشر مشخانه. دا ځمکه په قانون کې یوازې ستاسو نه ده. د قانون سره به بیا ګورو پټواري. دوست پتیز مکن نخی ولی گوا او که دا نخی چاورا نکلی یا با دا غد جون آخری ورز بی آخری پتواری که نخی لگوا نخی من پوشا او زمان دشمنان چه سنگه تاسو آی خان کنا او ما غصی بکی گی را دیچه ننده تا نخی ولی گو ما اتره گایی انا خو نه کوله باندې سمکه نه پدې کې ګل مسلالا پلازمکه وي او پرته ایک نن زمون مخله مرز برد زمون مخله ولې نن زمون ګستر کې سری دي مخبل پرده نه پېژنې سلطانا سرمش ټیک وای راشا ان سره غپو غودرهګا چې دښمن دمدا پټو لګي چرونو تر ګران راته یو شوی دي هم ټول یو یو کول مسلالا یو یو فسد تاسو ته دا ویلو لراغلې ما چې تاسو د عدالت د فیصلې انتظار وکړ تاسو نه وي چې دښمن رانه تا کیس وګاټي سکا چې دښمن راته د عدالت په درشل ولاړ دی اتر رے کلم ہم پجان زی بیبا نے دالاس پر چھو کنا واللہ با باللہ کپ دی دنیا کی رانا جوندے ہوا گرزی فاغا کپ عدالت کی او کپ جماعت کی کاکا جی ما ستاسو د اغاچ کاغذونه جمع کړی وو نو هغه راغلي دي تاسو به دې جمعې را انشاءالله که خدای ته منظور وي نو حج ته به ځئ جانځې به بچې تا ته د الله تعالی د دې نیکی اجر درکړي تا زما د حج ټوله خرچه په خپل سر واخیسته او راځي تاسو ما ډاکټر خټک نه ستاسو لپاره ټایم اخیستی دی ستاسو سترګو لپاره تاسو بهلته لاړ شئ هغه به تاسو یو سور ځایته داخل کړي خو چې واپس راځي نو انشاءالله ټوله دنیا به ورته سي روښانه ښکاري خدای دې خوشحاله ساته بچې ښځه اوس لاړم السلام علیکم یو اجرتی قاتل مال سو غارتا ستا پسر می پیسی اغشتی دی پیسی امرا پیسی دی اغشتی دی آغین مانا یو بدو اخلا ما پریدا ما پریدا نا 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 دادا مجاید وصول ندی چچا سرا وعدو کلی کنا آغاز ضرور پورا کئی ضرور
فکر مکوا هغه پسې مو اجرتی لیږلې دي او اوس پہ تا بمبا کی شیٹا شیٹا کار دیو شو بکایا شوڑا رکھوا چزم کمیلی نور راسر نشتا بکایا کہ زدہ استا دا سرم اڈو زول شم کجون دے پکاروی پیسے راکا پیسے واخلا مجھے خانا ما خود سراسے ٹوپی کھولے مجھے دچہ ٹوکی نمانی دا پیسہ نہ دا پا انسان ہر سمن ہر سم ہائے سما خو گجان سے ستا با یاد یا با دے ہی رہے ہیں زچی کا بخ پکے دن کو تایا دو ما جانا ہے تو او دلتا تو خو ماسرا دو میرا وی گینا خو ماوی راش زسر پخ پنا میلوش تو نازو ستا داس ماسرا میلاوی دل داس خو خبر نه دا ولی زستا چن غلی ما خو تک دا نازو خو دا خلق بسوی خلق چی هر سوی زدا خرکونا نیری تا زما چن غولی او زستا چن غلی ما زچی تاونی وینا ما نو پا مابان دی ساعت نو تیوی پتا باندھ میں اندر ساپ میں
السلام عليكم. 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 لالا زماغ فرمائش خدایا پاکا بیا فرمائش ولی و نئی تا دا سبت لگی تو گرد آبے تا ٹھوست تا دا فرمائشو نا ڈاک دے بس بس اغلا ناس ندی او تا بیا خپل فرمائشو نا شروع کل وشی بچی تا کپڑی بدلی کا ٹک شو مور وشی تم لڑشا لخ کلشان چه جوڑی کا اول بانڈا گا پخا کا زمات از بیال واڈی رخ وخدا خرم موری اے خدای پاکا زمات بچو تا مددگار شی تا دشمنانو نے پامان کی ساتھی لارا زمانم سرمز خان دی او سرمز خان ٹول عمر خلق پس سرنو بانے لوبے کرے اے ہے پکیلا سی شیر تے ٹھیک ہے بچیا جان دے بیوی رسول کانی سر تے دوا کئی چتر وسرا نہ جوان دی گرسی السلام علیکم کاکا جی بابا خیر وارو بخیر بخیر دی لاورا بخیر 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 کنر وارو دا سنگ دیرا بیخو کا او دا منگ دا تسنگ دیرا مو دا پاس دریا چو دا خبر ندا کاکا جی دا سو خوار وقت زمان پا دیس رکیو سو او رشتیا دا جی میوی چنن زمان پا دالت کے دیشی دا نبیانن خوڑی را خمو قدا رازے چی پا دالت کی جانزے بے پا گولو باندی سرے سرے بلکل لالا جان زیبے برا ننند عدالت نہ کورتا جان دے نسی جان دا ٹکوئی لالا نہ با مقدمہ بھی اور نہ جان زیبے یا ڈیر خدا دا کاکا زامنو یا نن با جان زیبے دا دشمنے پا خون مانے پویو چا خلق دشمنی سنگا کئی یا رازے شیسو خود درے گئے چا تروان شوی ہے جان جی بھی پس روانیو کا کھا نن چی بہر حالاتی آگا با تختا کھو او پیو کفو وقت مسلو سوچ نکو ہے او پی سوچ اتانگے ترا وقت را زما مثال دا سکھ دے زکار مخی کوم او سوچ رستا کوم خار بچے او خیار خنگا غدی جس سوچ مخ کی گئی
او کار رستو کئی جان سے بے کتا سو پادالت کی وشتو نو ٹول مقدمہ بسم خراب جی جان سے بے بوجھ او ضرور بے وجنو پادالت کے نا تا مقدمہ پاغس مکہ بے وجنو माफी वाडम तासु खूब खुनशवे हाय हाय योदि पस्तर गुके असर दे बल्ले खंदा पसड़ की लारे जोड़े तरह तहकारी शायरी है शायर खुनुमा कुछ इतने बोली देखा ना वो शायर लीवे नहीं अला
هاي زمار دزڑ پا کوئی قاف کے خاپیری جانانا لتو ربان رقیب نا پٹ پا دی ترسو ساتما آغا چی سوکور دا پستر گا دا سڑون نبوری داستا دا مخا سمر خیال زدہ ہو ساتما لالا لالا ستا پلاس کی پانجی دازی سوینم یہ خوچے گورو نو بار زیکے بطرہ جی بار زیکے بطرہ جی اگر دیکھو وزمہ کمک لے خوری داد کلی پا دا غلار را روانو ما داد چالا غرزی دلیو ما بیمون تو نیغ میں زان سراؤ لالا دا چلی چا دا خو پانزیب دی اگا خو بڑی رخ خو بھی کنا بلکل ما تک بتا دا چلی دا پانزیب دا چا نا پڑی ہوتے بڑی رخ خو بھی خوزو کوشش کو ما چلی دا چاہی کنا چلی دے واپس کم خواہ دشتیا شغلو باندی مستر کی بریخوی دا حسن پا شغلو باندی مستر کی بریخوی پری دا پرستان دا ہائے پری دا پرستان دا زڑگے می تختوی دا زڑگے می تختوی دا حسن پا شغلو باندی مستر کی بریخوی پری دا پرستان دا زڑگے می تختوی دا زڑگے می تختوی Ah, ah, ah.
وی پما اور نا بلوی فرید پرستان دا فرید پرستان دا زڑ گیم تختوی دا زڑ گیم تختوی دا زڑ گیم تختوی کم چت زماغ پلی و سکی گم مدا کا کا لوری چزی زی زی ابا زول ابا زی دا ارمان بستا چرم پورا نشی زمانم سرمس خان او سرمس خان چری پزرا باندی ارمان نہ دے پر پر انتظار کوا چی کل زخپل دشمن جانزے بے کوت رکم نوے یاد آغین پس پا تا خب تنگ تا گور باندی بس رب نارسے کی بل گور تا بوسن واہ کبر جنے واہ اے یو روز بزستا دا قبر ضرور ماتو ضرور ماتو خدا موری زخار توزن پا مانا وقتی آجب شیر بزم انتظار کرد خدا بچی روان کوئی خود زر رازا موری یو آفتا خوب بلگ ولی شد آجب شیر زوی سوی نتونه بی بانو یو خوش ترا تو کوئی تار دخار نصر رو بس بس حیث مروڑا زما خبر رو را ستاسو پکاری موری تو حکم پکار رو زما حیث ننی پکار نازولا لکشان تو کالی جوڑو غاڑم روز تا روز سونا گرانی گی تو جس سنگا رخار راشی تو بد نازو دا پلارنا تا رشتو غاڑم او ہو موری تا تمی سو سو زلوی دی چی تر سو ما دا ازمہ کی مقدمہ نہیں گٹ لی زب آدھا نکو لالا انکار ما کوا مور ٹھیک ہوئی بانو ٹھیک ہو گئی نا لالا گورے سنگ رمو دا ہوشوا زمان پلی گور کے پشالی رو راغلی نہیں او بیا ازم ستا واد زمان دیر ارمان دیا بس زما خو دغه ارمان دی چې په خپل ژوند د خپلو بچو کورونه آباد کړم د ټولې نه مخکې به نازو خپل انګور جوړوم او دې کور ته به راولم ماتا پتہ دا
چې ته خار ته د سده بار روانې او به وقفه وکمکلې نه نه ته فرښتې کنا ګور نازو سو سو زلمی پوی کړ چې په ما باندې شک مکاو زه یو شډل پښتون یم په یو پوی ګم یو ځل چې چا سره چې بوکم بیا دا هغه ژبې نه اوړم نه او لیوانې ته خو زما چنګلی زما مینه زما ژوند کېګه مزړ بیا ستا غورځېدلې پانځې مېره تا وا
تاسو ډیر ډیر مهرباني. صرف تشه مهرباني یو څه مطلب؟ مطلب خو ما ته نه دی معلوم زړګیا، پته نه لګي چې زما دا لیونی زړه ستا په لیدو ولې دومره خوشحاله. ته ویل څه غواړې؟ یقین وکړه چې کله نه مې تللي دلی کړه زما د شپې خوبونه آرام شوي. توبه توبه توبه، تو سمرا غټ روجن دی، ټول الکان جنو کو تم دغه سے ضرور وئی او بیا رستو هی سم نئی. نا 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 جانا نا، کم از کم زپ آغا لکانو کنی ما اب یلا خبر ہے جزپ خار کے سفر کو تو دا خبر ہے زین کے کی دا چیزا دا آغا شڈل پختون جان زیب خان رو رے ما سوک چی دا خپلی پختو دا بار خپل سر سلیریش گرنے پر دلی کی گرد رہی سو چکا دا دیر گران کار دی چرتا پا دی پختو کی دی پختے ماتی نشی پختے میرے ماتی شی جانانا خو پختو میرے نزی ارے دا تاثر زمان شبہ دا دا جورت چې تا زمونږ عزت او غیرت ته په خیرنو سترګو باندې وکتل سم مې دې په خولې چې دا سترګې به درنه وباسم. دلبریا، مونږ خو ته د خدای نه په آسمان غوښتې خو دې په ځمکه راغلې. نن به مونږ ستا مړ وجود ستا رور ته په توفه کې لګو، په توفه کې. مزه بوای د دت دشمن مینا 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 لور زمون د خاندان عزت سر عام نیلام کو
وختنا چې ته دې خپل لوټ لا کومه سزا ورکې کومه سزا ورکې. بچی دادا سوکل دادا سوکل بچی دادا سوکل بچی دادا سوکل سوکل بابا تو خدای خاطر کا دا معاف کا دا معاف کا ہمیشہ حاضر ہمیشہ پسل معاف لارا اترے گا اترے گا تو سلمہ معاف لارا باوج نہ خپل لو باوج نہ باوج نہ کنے مون بابا تام شو بدنام شو بونگا بدنام شو خدا خبره سمون تو کور دنه نبا تک سبا تکلی تکلی خلکو تدا پتو لگی گا سبا کے پتا بشی بیا بسکے سبا کے بیا اوالا بیا بسکے سبا کے بچی مور سلمہ بچ گئے گنے آخو سالے بار بس سلمہ مڑے کی موری آخوی بس سلمہ مڑے کی موری بچی دا تسوے سلمہ زمان تو دشمن لودا نا مورے نا خودے دمارا سلمہ بچ گئے موری بچ گئے سلمہ بانو تو فکر مکو لالا سلما بہس نکی گی لالا ہس نکی گی سلما سلما گور بچی ٹول خبر ہے رے کا اس بہ تم ہاغ کے سچ ستا پلار او سر مز غواڑی ہا ہے سلمان وہی دیدن خیرات تی بل کلی تا موڑا دیدن خیرات تی بل کلی تا موڑا ستا پکلی کی با مانا غریب سوکی
دوسن خاپی رئی سانی نلری دوسن خاپی رئی سانی نلری سپین مخلک اسپوگ مئی سانی نلری زلدی ران وڑے دے زلدی ران وڑے وی وی زلدی ران وڑے دے زلدی ران وڑے دوسن خاپی رئی سانی نلری سپین مخلک اسپوگ مئی سانی نلری زلدی ران وڑے دے زلدی ران وڑے وی وی زلدی ران وڑے دے زلدی ران وڑے سلطان کا کا بل رونیشتا چپ چپ یار نہ پ جمع کے نہ مشو او نہ چا سا خبر رہو دل بر خو میں بوخے گندے گا لا چترنگ صاحب تب مردہ شوی بھی تو پ سلطان کا کا بھی تمرا باور نشتا لا لا کہ
د سلما کا پرې به تاسو نس کړی سلطان کا کالا کاونه کو سانله به دښمنی و زکار چې د سلما خان د دښمنۍ نه دی خدای پاک مؤمن مسلمان او ساتي سم میرے بخورے چې زبا د دې خلکو په سرونو باندې لوبې وکم لوبې مورې مورې زموږ د سلمان بغیر ژوندی نشم پاتې کېدی مور مانا سلمان شته وغواړې که مورې او که نه مورې مورې د لالا خبره نه منې زه څنګه ستاسو خبره منم سلمان زموږ د دښمن لور ده سلما زما په نوم بدنامه شوې ده مورې او څوک چې یو ځل د چا په تهمت رنګ شي بیا د هغه سره هېڅوک واده نه کوي هسې نه د هغې ژوند زما په وجه برباد نه شي مورې مورې تاسو ورشې و ته سلمان رشته زما دپاره وغواړئ مورې مورې لالا ټیک کوي د لالا خبر ومنې مورې د لالا خبر ومنې داسې به زموږ پخوانۍ دښمنۍ ختم شي مورې که چېرې تاسو پخوانۍ دښمنۍ ختمول غواړئ مورې نو دا ډېره ښه موقع ده د لالا رشته د هغوی نه وغواړئ که نه مورې مورې زه درته مینت کوم چې د دې دښمنۍ ختمولو لپاره تاسو یو ځل د سلما کور ته لا خوشې کړه مورې تاسو ولې نه پوهېږئ د سلما پلار هغې تره ورور ډېر زدي دي هغوی به مونږ د سلما رشته چرم نه راکوي چرم نه او ته م د خپل زړه نه سلما وباسه بس بارو ته م ور پوهېږه که نه هغه رضا که نه ورته ووایه چې ما دپاره د سلما رشته وغواړې ګنې زه به مړ شم بانو مړ به شم الله دې نه کړي لالا الله دې نگی تاسو غم کوي زه به مور پوی کما زه به پوی کما مور ستاسو د دواړو دا مرضی وي ستاسو د دواړو د خاطره زه به د دښمن کور ته د دلبر رشتې دپاره ضرور زما ضرور زما شکر دی زما خدایا دا سوې د دښمن مورې دا سوې دا د پښتون دښمنې ده دومره په اسانه نه ختمېږي د دې دښمنۍ نه هېڅ نه جوړېږي سلطان خان جنگ که هر څومره اوږد شي خو اخري فیصله هم په سوله باندې کېږي ځکه زه د خپل بچي رشتې دپاره ستا کور ته راغلې مروره همېشه د دښمن مورې چې خپله خبره ونه کړې لاړه شه پر زامن دې تم قدمه آخر مکه نه راولې گا تم دې چې بس ته دې قبرونه جوړوم سلطان خان شکر کوا چې د چرګې فیصلې زما د بچو لاسونه تړلې دي کینې نستا او ستا د پلوانو قبرونه با د چرګې په میدان کې جوړېدل
بانو واش دعا کوا مور زمان در سلمان رشتی لکلی را چه زمان در اقید رشتی وشی کنن بس لالا فکر ما کوا اوز با مور در خوشحالی خبر روڑی موری موری اسی لالا تا بس سکار بس اتلا کنو موٹر سیکل مانے ملا کی ایکسیڈنٹ ہو سو سو ظلمی در دوی سو سو ظلمی کوئی کڑے چی دا موٹر سیکل لے پا مزا چلاو خو تا تی سما ہوئی جان ساس کڑے وہ سی دا مشران نو مانے نو دا مانے اور اشتی آوالا مو بی بی چردہ داستو ہے نو ز سلطان کرا د دلبر رشتہ غختو لتلو موري دا سي کوم کیا پتا راخته شو چې زما د مشورې نه بغیر ته سلطان کرا د رشتہ نه باندې ما دا سوچ کو چې په رشتہ داري با زمونږ په خوانه دښمنی ختم شي نو بیا او وی د رشتہ را کول نه انکار وکړه بچي دشمنی پا خبال زی بچی خوزر پارم چی سلما دا دل بر ماوی جوڑا کم چی دا بولی کدا ستا آرمان دے ستا دا آرمان بس پورا کم سلما نمرا دل بر ماوی سچوڑو دا می تا سر اللہ اس دے داتا سوکل جان زیبا ستا خاون رشتے نے انکار نہ کرے خپل لوری زما رول لگا کرے وے نو بیا بس پٹن ڈو رات لے تو می نہ خاچو لے کوئی دنے پر زبردست ہے نا پا خوشالو کی گی کل خبر در اسا نو سی نو بیا خلکم تس کئی دنن نہ پاس سرمستا سو پکور کی سمنگ امانت تے سلطان خانہ وہ سلطان خانہ چلتے خان خیلا بولے تم رسا سا وہاں جان زیب خان ولی مل شو سو نه اغا مل نه دی اغا ستاس دا کور دیر بخو سرگی رو واتا زمون دا کورا اتا زویا دا اغا خبیس انسانم کنا تانتا جت نشتا مانا با پا کور کسو پارام خوب نکریا زکا تت بکا تا جنگول زما عدت خزی جان سے بیر آخلے ہو آو سلال آخلے ہو اگر پسے پر دستے باندی سلما پلاس کی تک پیدنی گتا واچولا دام بھی چندن نے بس سلما پر دی کور کی سما مانت دی بس سلے موری دا سلے دا غد دا جورت چھ سما خور دے بزور بانی دا کوئی دنی گتوا چولا قسم پخ دے کنن نے بس سلا میں یو سیکنڈم جاندے پاتی جی ادھر گا ادھر گا آخوا سے موری دعا
دشمن را باندې سترګې سې کیږي دني قسم په خدای چې تلې ونه کېږم زه دې تبه خدريګا ته ته څه پته ده چې اولاد اولاد څه شي دي اولاد ته څه ته وایي دشمنه د لاسه کوم دا حل دی دا حل دی دشمنه دا او نور متا سکوا متا سکوا متا سکوا کچرته تل غواړي ته مونږ کومور ولور مړکا مونږه زکه کپتا سوشو زمونگا بس سبکیگی زمونگا در دوار سبکیگی دا سوئے مورے خدای ظالم دا ته په کومه لار روان شوې دا کوم کارونه کېته تا ته پته ده چې یو ناحقه خون کول وایه چې د ټول انسانیت خون کول دی تا ته څه پته ده جان جیرخانه یار چې زما څه مجبوري ده یار ای دا مړه داسې بلا څه مجبوري چې ته په یو حجرتي قاتل جوړېدو باندې مجبوره کې دا به درته بیا ویم یار نه دا به ته ماته نن وې ته به ماته وې چې هغه کومه مجبوري ده د څه دپاره چې ته د بې ګناه خلکو وینې پوې خو بیا راځه آشنا چیز تا تا خپل مجبور یو خیم رازا ما سر یا رازا دا دا زما پلار دے یار دا خو مسئله ده او ډاکټرانو ویل یار چې دا د کینسر ده یار ډاکټرانو وایي چې دا د په علاج باندې لکونو روپۍ لګي آفرین دی او پتا دی ته ما خپل یار خپل روح نه غړي دا څه وې یار یار امر راته وې او تومره بیا خبره دې مانه پټه کړې و وساله ما مانه چې د الله تعالی تومره مال حال راکړې دا څه لپاره چې ته د پلار د علاج لپاره په بدو ناستلې ځوان سړی یم ځان راته بدې ښکاري چې د پیسو دپاره بل ته لاس نیسم یار پرېږده دا خبرې سبا له بابا جي هسپتال ته بوځو او د په علاج چې څومره پیسې م لګي هغه زه لکوم زه بخښنه غواړم بابا جي چې په کلي کې اوسم ستا د دې حال نه نوم خبر خو اوس ته غمونه کې نه پستا یو زوی نه تو زامن دی تو خدا بابا جی خدای بخیر زه دنه سوار زم خدا شته خدا الله ډیر مهرباني ها ډیر مهرباني کومه خلک خان قتل بابا جان زیب خان سمنا نر سړی دی زما پر اتو خپش وس نانه کا کاجی نا زستار اتو ته هر کله و تاس تاس پر وجو جان زیبا پکا مان داس چې ته زما کوټ ته راغلې وې تاس یې مانم پکا چې زستا کوټ ته راغلې وې هونا ته کشره په سمشه کې تنا پوهه او زه پوهه
نه دي لیدلې او ما ډېر څه لیدلې دي. ته ټیک وې کاکا جی، په ما کې او په تا کې ډېر فرق دی. ولې چې ته بوډای او زه ځوان، ستا مازه پاخه دي او زما مازه کچا. نور خو درته څه نه وایم کاکا جی، بس دا راته ووایه چې زما وچلې ته څنګه راغلی. جان صاحب، زما د لور رشته به هله ستا ورور سره کېږي، چې ته د خپلې خور رشته زما زوی طلا ورله راکړي. سوچ مه کوه جان صاحب، که د دشمنۍ دا اور مړ کول غواړې زما په خبره عمل وکړه. عمل وکړه. دا خو ډېره د خوشحالۍ خبره ده کاکا جی. راځئ چې دا رشته پخه کړو او خپل راتلونکی نسل ته په دشمنۍ د اور نه وساتو. دا اور نه جان صاحب بچې بچې ها دا زما د سر وساتو. لاشه په ټول کلی کې دا ماشین وتاسوه، چې ټول کلی ته پته ولګي چې سلطان مامو د جازیبي سوله وشوه او په ټول کلی کې مته وویشئ. ورشئ نازرو بچې، امبارک کا دیشا بابا بچه د جانزی او د سلطان د روغ او شو د خیال سره. یالا ستا ډیر شکر دی چې دا هغوی د روغه راوسته، دا زړه دشمني ختمه شوه. مبارک شه خانجي، مبارک شه. بس څه مبارکي؟ ستا د تری سلطان خان نه دی دا جانجیب خان یې سره روغ او شو کنه. مرمو دیل مرد تو گوره چرتا دا قبلی نه خونه در آخه دلی قیامت خونه در آخه دلی. لا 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 نا قیامت خوبه اوست من بودی جوره چه روغه وکلا روغه و تا روغه با دی مرد زور شید مرد مرد خوبه دا دی طول مقدر جوره گی طول نمخ که با سر سلطان که کانه دا دی بوز کن بازه را بسی. داغه جانون و رامیم کنا کنه جگر ورمی دیست کنا او تیلی تیلی می ورد ورد آو دیر پد دکلی دا جی گوله دیر پد چه جان زیبی سر دی رو گو کنا. زنوارم بچه چه زمان دا دشمنی دی زمان نسلونو دا پادشی.
نکشتر مبارک شه. اے دا نوی رشتہ داری دی مبارک شه. تیر لوی تور دی وکړه اوس پیارو زه دوانه پلاس کتاب باندې واچوي او لوپټه پر سر کوي کور کی تن نه کینې رشتہ مې زکه وکړه سرمستا چې زمونږ دا سړه دشمنی ختم شي او زمونږ دا باقی ژوند بلې کې دی شي. اے کاکا جانا نہ منو تا رو ولی او نہ منو تا روغا تا روغا دے صرف تا تا مبارک سی تا تا ترا سوک چے زمون دا دشمن سر دوستی کئی آغا زمون دشمن دے اوستا تم زمون دشمنے ترا زما په کتاب کې د دشمن سره روغه نشته او تا زما د دشمن سره روغه وکړه تا چې زما د دشمن سره روغه وکړه ترا د نن نه پس خپله شړه او خپله به شړم د خدای په امان ترا د خدای په امان. او دې کته دا جی ګلان تر بورانو راته څومره غټ پیغور وکړ اوس هم واښته دا جی ګلان جان زیبی دې سره دا رشته ماته کا غلی شه دلاورا غلی شه پښتون چې یو ځل چا سره چپاو کی بیا سر د تنه خو جدا کېدی شي چپې چرې نشي پتلی دی بس دا زما آخري فیصله ده آخري فیصله ده. بڑا مجبور ہے نہ دادا تو خوشحال ہے دا امن راشا جی دشمن ہے پتی اور پانتی وہ بوا چو او دا دشمن ہے ختم ہی کو غرش سجانا دیتا ہے غرشا تو کوئی بس تو ہے نم دشمن نا او دا دشمن والا ختم ہی کی چیا منگ نیو او یا تو جان سی بھی کور نہیں نن بس چپ دے تر پران سے زکا جس ماں ستا رولی خط بشوا تا ما کو نہ کھدل او تو دشمن رو نہ دس بڑے لوٹ واٹا چتاؤ سمانے دو
مینه په رښتیا وي که نه نو دوه مین زړونه څنګه یو ځای شو دا یې د نظره مرغۍ دا مینه دغسې نصیب شه
حسن مینا دی راز د حسن داد خایس فلسفه اصل جواز د حسن کائنات کی د مینا علامت مینا دا بس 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 عبادت مینا دا بس عبادت مینا دا بس عبادت مینا دا بس عبادت مینا دا داسی هر چا ویلی ټولی دنیا ویلی د ژوندوند نفرتونو نه نفرت مینا دا بس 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 عبادت مینا دا بس عبادت مینا دا بس عبادت مینا دا بس عبادت مینا دا ماد دشمن چنغلی حیران شوی خو بای تا بلا د کماړه خرالا سنگ جستا چنغول سلما تا پزور گتما چولوا امداس بنن زتا تا دخپل کوشدن گتا پزور اچوم جاندادیا دا خوبونه موینا سچی دا چا پا نو ناستیم کنا نو آقا یو شڈل پختون دے خبر رستو کئی او گزار مخ کی نبی آواز کا آقا شڈل پختون تا دے تا د ما نه خلاص کیش چاندے دے سکا پریدم چا دا کم دا غنا ماستا پا بدل لگولی دا ستار لپا خاتو خاتو سترگو موری ندولو مر باورتا دا شڈل پختون یادے گی بہر ساکی خبردار خبردار جان سیوا سر اکا تو ان کے دان کانون دا پاوالا کا دا پخشا یا لکا سر ماستا جاندار دا خکاری چی چاہ دا دلی وزا ماسا دب کا وزا ماسا دب کا زوان جان حلق دے چرت دا خیستو سیل بکائی اخیر زوین چاہ دے خان جی وہ خان جی سچن میں خان خیلا اجان دے بے نے خان ارتا تو بھی جاتا خان بمولو بر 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 اباس بتار کی پروتے دس رے خان خیلا دس رے رازے زمانو چیزو اس بتاتا بودرے کم کارا بودرے سو پوری چمی جان دے بے دس پتھر پر پیٹ بانے نیل خردولے ملا ایک اس پتھر تلار شم خاندی وخاندی اجان دے بے نیلے کنا اگو گولی سنی ملے لے او پتھر رکی لے وہ پتھر رکی لے او کپا جن کی لے ملا ایک اے پریدم ملا ایک اے پریدم بودرے کا
تاسو کې خپل دماغ یار مې منی سا پیارا نن دې یار منی سا څنګه دې یار مې نسم څنګه دې یار مې نسم یو زوی خو به پاس پتان کې پروت دی نور قانون ته څنګه وانه کوم لا تر سوچ مې جان دې به په ګولو باندې سورې سورې کړې دې کنا نو والله هک باران باندې کېنم اے چلینا نالا میں تھی کوئی اپنا جان سے ایبیم پا گولو سوری سوری کرے نہیں نو تا درم دے رکھی گی دوا کوئی بچو دوا کوئی چی جان سے بھی خلے پا جواندی لچی لرو بازی نو پی اپا دنیا تا پتا ہو لگی چی زمان زمان سنگا جان سے بھی پا گولو سوری سوری کئی سنگا چاره مو مورې اوس کې دیو چې کا ولې چې ته دا غ شډل پښتون جان زیبی مورې کم چې دنیا په غمونو کې راګیر شي بیا مو سره نه بیلې او سلام نه ده بیلې اخر موریم او به تاسو نه بغیر زما دي دنیا کې نور سوک دی دلبرا جی لالا اوس بل خور ډیر خیال ساتي ولی چې اوس د کور ټولې ذمہ ستا په سر شو تاسو فکر مه کوئ لالا زما د بینه لیه اوس به تاسو چرم نه اوري رښتیا مورې بانو څنګه بانو بالکل ټیک ته بچي اغه د لاور دواړه بهر سیل لتلې دي خدای دې تل خوشاله لري ورشه دې برا نن نه پس بدن ازو د دې خیال ساتي ولی چې دشمن ډیر مکار دی اسی نه چاغي ته څه نقصان ورسي هاي هاي بچي نه پر سر نه بچي دا سوچ چې په جیب کې پکارو هغه بهر کولو ته راځي ګرځي او به ګنا په جیب کې او بابا تاسو باندې تلاشا ته جان زی ملاقات کا او بچي ټیک دی ویل سبا بس جیب ته جان زی ملاقات کې لاړ شو زه چې کله کور کې نیم یا چې د کار پسې ودی یم که نه نو ته م جان زی چوکرې زما زه تا ته اجازت دی ځکه ته جان زی مور سبا ډېره پریشانه ده د بانو د واده نه پس هغه یوازې شوې ده بچې او دادي خدای دې اوس بانو ته خیر او هغه کور دی ته خدای بختوی چې مدافع کې خوشحاله Bye.
زلپ دی سنبل دی پا سنبل گلونا سلک دی تا پخ پلا گلیه پا اور بل گلونا سلک دی زیچ کورت زو دیر زیاد نا وقت شو نظر گیا نام نن کورتا نام نن بدر باندې خار کی پورا سیل کو سیل سا پٹا بکو شاپنگ بدر لکو رازه چیزو شه می در تا کی خودو او خدا خوان بدوانا جنت خو مشکل دا کی دیش چې دوزخ تناش یا الله ته وبخي بخي به نه انشاء الله دل بڑا بچی ستا پسترگو کی اوخ کے مورے بانو سوشی پا بانو مورے بانو تا باقتا مکا کی والی تا مورے شاپر فالتا پاتی شو واپس میں جاتا ہوگا تھا نو بھانو سبا تو چھن مل گری نو مورے با بھمبا جلو تے ہوا خدے خود غر کیا غرق سوچی دا بھم دا ماں کی کئی یا اللہ دا غرق شما برباد شما تبا شما یا اللہ چلاو رہا بچے ہیں نو اس بچہ اسے بھانا سچوا با کو بچے داسمه خان خیره داسمه سمان خورده بم پا دماغه کم نشو سوگم خان بس تا
ډېر افسوس دی خان چې تاسو ورسره څومره خوږ لګه نه او تاسو سره څومره بد وکړو. که دا خبره رښتیا وي خان خیلا، قسم دې د پختۍ چې زه به د دښمنانو کورونه په پمنه وارسم. په پمنه دا سره بچې جان صاحب خور دشمنانو په بم والوزوله. او که نه بابا، خور یې مو له په بم والوزوله. او دا وخت جان صاحب خان په جرګې دی بابا. بچې، نن ستا د دوستۍ امتحان دی. زه تا ته اجازه درکوم چې ټوپک روچت کا او د جان صاحب د خور دشمنان ختم کا. ختم کا ټیکې بابا، ټول عمر مې د پیسو دپاره د خلکو وینې توی کړې دي، ولې نن به زه د خپل یار دپاره د هغه د دشمنانو وینې توی هم وینې؟ یا الله، ته د مازوی ته دشمنانو باندې برې ورکې. روکیه لکا ده جان زیب خان یار او ستاسو ده سر دشمن مجاهد خان. وا دیرالا دا خو نورم خوشوا چې سما په دشمنانو کې یو دانه بل هم سیوا شوا. گلمز زامن
د دشمن نه انتقام څنګه اخلي؟ هر څه به کېږي وروڼه، هر څه به کېږي، تا ټول به مري، یو به هم نه پاتې کېږي. خو زما د ټولو نه غټه دشمن سلما ده. سلما که چېرې هغې ما سره واده ته غاړه ښودی وې، نن به د هغې په کور باندې دا ویرې چلې نه راځي. هېڅ چلې نه. ته دشمن لورې اوس زما د کوره، که ستا د رور ستا خوشحالي په کار وه، زما لور به په بم نه لوزوله. دا تاسو څه وایې مورې؟ غلی شه. نور بل جانا تارور وجلی دا تارور تما درور قاتل دے قاتل دے تارور تخ پلی پخوانے دشمنے پا بدل کی تما مرسو منور اب بام باندے والے زولا مون پختانے ہوں دوستیم خپالو او دشمنیم ډیر خپالو. موږ ستا د رور په شان په پټه ډز نه کوو. نن به زه تا وژنم او ستا مړې با ستا پلار کره لېږم چې ستا رور ته پتو لېږي چه ده لور خور ده مر غم ده دوائی. نو قاتل دی ما مړه کموري، ما مړه کا، ما مړه کموري، ما مړه کا، ما مړه کا، ما مړه کا. نمانه بسو پا کور کی پا آرام خوب نکی یا دکا چه دو بس جنگول زمان عدد تی او کنه.
قاتلا اسپرانه چونده نگرزی چونده داسه دل با تدر سونی مارو خطه دل آورا من در لغز رخ وخی در کلی نخطا بیام خپل نشوی دیر اغرط دشمنی دیر اصرا اکلا دیر خو مستا خور نده وجلی دروغ باوی قاتلا دروغ باوی نن ما دا قسم کرده چی نن بزستا قبر پلی خور پخپو کے جوڑو پخپو کے دلاور دے او دلاور نہیں تو دلاور اج ہسپتال دے وسو چلو چلو خان فیلا جاری وے اوے سارے لو تو ہوا خان تارو کہ دلاور نے کرا تارا نور پکو لو گھر گھر مل کا پر پتا کے پروتے دلاور خو بدل سو پکا کرے کی وینا سکم پکا کرے کی دلاور پلارا تو چپ بولی آخر تو جان بولی جان سے بھی دلاور نو نو
پریکتے بچی تو داغ فکر مکوا خود اسپتال تمزا سلطان دا دل آور دمر پر جا تابا نکڑ کڑی دا پولیس گیر چا پیرا دا اسپتال نوالار دی دا اسپتال تمزا بچی مزا جانزیر بچی جانزیر با سچا رشو کاکا بچی دا گل مسخان زامن ستاسو دا مقدمی بزمہ کبالی کبزا کول لے لانا ډیر خوشو کاکا جی چې نن زما ټول دشمنان د مقدمې په اسمکه راچمه شو نن به هغه ټول زه هم پاکه اسمکه کې ښخوم ای زما زمرو نن د مقدمې په دې ځمکه خپل ماشینونه تاسو ډزوئ تاسو ډزوئ چې په قبر کې پرتو زموږ مشرانو ته دا پته ولګي چلن باغ از مکه من خفز الله چولا با کم از مکه چلا اخوی ویل دویشی ویدی تک دوی بلارا تک دوی نن با زمان مشرانو تا با قبر کی پتا لگی چه زمان ناسو کرو سو دو با قدمی آغ از مکه سنگ بزورو آغستا سنگ بزورو آغستا بلارا با بلارا سنگ چی پا دیز مکه بانده زمان دا مشران وینه دوی شیری دی هم دغس بنن پا دیز مکه بانده هم دغس بنن پا دیز مکه بانده دا هاگ جانزی بیت و پوتا وینه پا دیز مکه دوی پا دیز زنده دیر زیاد خوشحاله ما دل ارمان می پورشه ده دو کورنو خلق می دکه دگدانو پا خپلو که واروا چوله دکه دلوی اختر قربانی می پوو پا نم چه تبنن دیر خوشحاله خوصه بدنن دیر خفکم دیر ولی جستا قربانی نن سما دلاسا دا سما دلاسا
د دنیا خلکو اے زما پختلو رو بخپلو کې دا دشمنی پریدی زمان د دشمنی نه سی برت واخلی دا وګوره کاکا جی د دې ځمکې د پاره زمونږ پلار او زمونږ نیکونو خپلې وینې توی کړې هم په دې ځمکه کې خښ شو دا ځمکه په ځای پاتې شوه خو زمونږ نسلونه ختم شو زمونږ نسلونه ختم شو دا دشمنی پریدی دا دشمنی پریدی